Number 1. Soap. Soap. صابون. Bucket. Bucket. Settle. Mirror. Mirror. آینه. Mug. Mug. لوټه. Toilet paper. Toilet paper. تشناب کاغذ. Perfume. Perfume. عطر. Hanger. Hanger. کنجک. Shower. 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 Toothpaste. Toothpaste. د غاښونو ملم. Towel. Towel. لاسپاک. Shampoo. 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 Cloth washing brush. Cloth washing brush. د کالیو مینځلو برش. Tap. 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 نلکی. Wash basin. Wash basin. هغه آله چې لاسونه پرې کې مینځل کیږي. Trash bin. Trash bin. کسبدانی یا هغه آله چې هغې کې خځلې یا اضافي توکي اچول کیږي. Washing powder. Washing powder. Washing powder. پودري صابون یا میده صابونه. Mop. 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 د پاکولو ماشین. Razor. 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 د ویښتانو خریلو ماشین. Shaving machine. Shaving machine. Shaving machine. دې ته هم د ویښتانو خریلو ماشین وایي. Tweezer. Tweezer. Tweezers. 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 نوسی. Toothbrush. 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 د غاښونو مینځلو برش. Earbuds. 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 د غوږ صفا کوونې یا پاکونې لرګي. Cum. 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 بینه تلفظ کیږي. Cum. ږمنځ. Hairbrush. Hairbrush. دا هم ږمنځ ته ویل کیږي خو د hairbrush او کم ترمنځ لږ توپیر فرق شته. تاسو ته په سکرین ښکاري. Light switch. Light switch. Light switch. Button. Cabinet. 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 الماری. Cabinet. Cabinet. الماری. Slippers. Slippers. چپلکې یا چپل د تشناب چپل. Tissue paper. Tissue paper. Tissue paper. د تشناب کاغذ. Soap dish.
soap dish د صابون کیښودلو آله. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په ساده سیمپل پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن وهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thanks for watching.